راځو ګوره ټولز ته. په ټولز کې چې کوم دي زموږ د ټول نه فرست ون ټولز چې کوم دي هغه موږ سره دی موو ټول یا فټ ټول. ټیک شو. په کورډرا کې دي ته موو ټول ویل کېږي، په کورډرا دغه کې چې کوم دي په کورډرا کې فټ ټول دي، په فوټوشاپ کې موو ټول دی. د دې شارټکټ ته موږ سره وی. ټیک ده. چې کله ګوره ته په موو ټول باندې کلیک وکړې تاسو ګوره پر دې پراپرټي راشي. په لومبي نمبر ګوره موږ سره دی آټو سلیکټ. ټیک شو. آټو سلیکټ مطلب دا دی چې تاسو سره چې کوم دي مختلف لیئرز دي. لکه دې کې ګوره زرا لما دې ځنه یو لیر اپلای کې ټیک شو، په هغه لیر کې چې کوم دي ګوره ما دې ځنه بلیک کلر واچو، د برش په ذریعہ باندې زرا اعظم دې کې چې کوم دی ګوره دا کلر مې پکې واچو. ټیک ده. کلر دې ځنه زیات کا ګوره داسې بیا دې په ور عالم دوباره مې چې کوم دی ګوره یو شیپ راواغشت، دې کې مې ګوره یو شیپ داسې ولګو. ټیک شو. بیا دې په ور عالم دې کې مې ګوره بل شیپ داسې ولګو. ټیک ده. نو اوس دې په کارو کې ګوره د دې شیپ د پاره خپل لیر دې کې د دې شیپ د پاره ګوره خپل لیر دی، د دې کلر د پاره ګوره خپل لیر دی. لکه څنګه چې ما سٹارټ کې پوي کړی وې چې په کوم لیر باندې تک کار کې هغه لیر باندې سلیکټ کړئ. یا دې درته کلاس هم ټیک شو. نو دا هغه آپشن دی. او دې کې ګوره کوم یو لیر سلیکټ کړئ. نو نارمل چې تاسو سلیکشن اخلي نو په کنټرول بٹن باندې کوته کېږي او په هغه لیر باندې ګوره کلیک وکړئ. فار ایگزامپل زه دا جوک سلیکټ کوم، دا جوک چې کوم دې نه ګوره دې بار دې تخې شو، نو په دې جوک په کلیک وکړئ. ټیک شو. په کنټرول بٹن کوته کېږي په دې دا کلیک وکړه. دا څنګه ګوره دا شارټکټ په ذریعہ باندې دی. ګوره دا سلیکټ کړو په کنټرول بٹن کوته کېږي په دې دا ګوره کلیک وکړه. ټیک شو. دا سره بچ کوم دی هغه موو شي. نارمل دې کې ګوره مو سره دی آټو سلیکټ. آټو سلیکټ مطلب دا چې ته باغې باندې کلیک کړه ته په خپل سلیکشن راغشتي. ګوره په دې باندې کلیک وکم، زه لازم ګوره په دې کلیک کوم. ګوره دا سره په خپل دا موو کېږي. چې په دې ګوره کلیک کړه تاسو ګوره دا موو کېږي، چې په دې کلیک کړه تاسو ګوره دا موو کېږي. دې په کوم دی لیر اتوماتیک سلیکټ کړي. ټیک شو. خدا په دې لګا دې استعمال ځینې ځکه بیا په کاری کې ځینې ځکه نه وی لګي. یو ځکه فار ایگزامپل تاسو یو تصویر دی هغه ډیر زیات لیکل دی پاره کې لا پکې چې کوم دی شیپ هم لګیدلې د پاسه په لیکل مشي بیا ته بیا سره موو کې دا خبره دی په ځای باندې بیا ته نه کېږي چې تاسو لکه یو شی او سلټي ولا سره بل شي. فار ایگزامپل دې کتاب څنګه راځي چې کوم دی یو شی اوپن کوم او فیس डी देखिए कंप्लीट हाँ जैसे कि बोला देखिए उसमें सर ऑप्शन दिए हुए ठीक शुरू देखिए बोला तकलीफ क्या फॉर एग्जांपल दा मूव किया था सब बोला दा मूव की दा से बोला तो निकल ला को बोला मासर दिखने की बोला मासरा का शेप की तो पति देखिए पति से कम दे बोला बेरा देना इस्तेमाल ना ठीक शुरू बोला दाखत मूव के दा सब बोला दा लाइन से कम से बोला दा का सिर्फ कम दाखत से दिन कम दा लोगो लगे दे दा बोला दा सर कम दे बोला मैसेज की बल से सिलेक्ट की तो देखिए कि पति से कम दे बेरा देना यूज ना ले तो जरूरत तब बोला यूज के इस्तेमाल रागे बे पति से कम दे ना गदा सरा सिलेक्ट के तो दा से कम दे ऑटो सिलेक्ट मतलब दा दी कि लेयर लगोली ټیک شو او هغه کې تاسو مختلف لیکل دي نو دا غي په ځای ته سلیکشن غشتي شو ګوره ما کلیک لر کوم دي اوس په دې کلیک کوم ګوره دا نه غشتي کیږي په دې کلیک کوم ګوره دا نه غشتي کیږي ځکه چې دا لیر سلیکشن دی چې لیر سلیکټ کینو شارټکټ زیات کړ چې کوم دي موږ په دې کلیک نه کوله دا نمونه استعمالو موږ په کنټرول باندې کلیک کوو په کنټرول بٹن کوته کې دا چې کوم سلیکټ ګوره شي راځه چې کوم سلیکټ ګوره په کنټرول بٹن کوته کې دا چې سلیکټ کاوه کنه په کنټرول بٹن باندې کوته نه کې چې کوم دې په ځای باندې هم کولې شي हाँ दा गोरा लेयर दे लेयर तो गोरा ग्रुप सेट के क्लियर सेट कर गोरा दा ग्रुप क्लियर देख लो तो यो शी देखा दा पासियावन किस्ता ना सर पदे के दे दा बिल दे गोरा मुस सर शो ट्रांसफॉर्म कंट्रोल दे मतलब गोरा दा लेके दा लेयर दे दा सर गोरा दा विश वाले लेयर दे दा ता चिकम दे गोरा सेट के हो पदी लेयर के सर चिकम चेंजेस करे दा लेयर दा सर काटे ये रा कोटे के या चिकम दे तावे या ये काटे नो तो चिकम दे पदी की लेके क्लिक कड़ी भी तो बेदा काटोलिम शे तेरा कोटे कोलिम शे दे ताओलिम शे तो जगह पदी की क्लिक नहीं भी दे गोरा दा गेट से चिकम दा निशनु शुटी गोरा दा पकी नहीं गोरा मा क्लिक دا نشم نه بګو نشته نو پدې کې اوس ته کوم دی جست سلیکشن هغه چولې شو جست کوم دی دا یو نه بل ځای ته موو کولې شي دا ګور دا جوک دا زړه چې کوم دی نه بل ځای ته موو په کنټرول بٹن مې کوته کې خو پدې مې کلیک وکړ دا ودا سره ګور صرف موو کیږي دا ودا تر کوټه کوی نشي دا ته تاولې نشي دا چې کوم دی ګور غټولې نشي دا ته سره تاوي را کوټه کې غټې ته راځي ګور دې کې پدې شو ترانسفورم کنټرول باندې کلیک کړه سره ګور پدې باندې چې کوم دی ګر څخه پیرا دا کنټرول رااله ټیک ده نو تاسو سره د موو ټول په ذریعہ باندې نارمل چې کوم دي درې قسمه کار کیږي یو ګوره دا مووینګ کوي یو چې کوم دي ګوره دا سکیلینګ کوي او دا یو روټیشن کوي ټیک شو سکیلینګ چې کوم دي مطلب یو پکچر غټه را کوټه کې روټیشن چې کوم دي یو پکچر تاوي او موومنت مطلب دا چې پکچر دې نه ما ګوره ونی وو افه مې ګوره بوت نه دې کې اوس ګوره دې نه ما چې کوم دي ګوره لاین واغ اکثر د پردان پر زیات دغه کې لګو خد ځینې ځکه دا څه وخره یو اکثر پر موږ دې نه استعمال نه اخلو ټیک شو یو ځکه ضرورت راغلی چې کوم دي موږ سره زیات د استعمالي نو کلیک مې پیو کوم اوس دا پکچر چې کوم دی ګور ځان سره غټه نو چې کله ته په دې ګډ باندې ګور کلیک وکړې تاسو به ګور دا چې کوم دی ټرانسفورم موډ ته وړي دې نه ګور ځان سره چې کوم دی غټوړي راکوټه کوي خدا به سره ګور دا چې ګډ وډ راځي چې کله ته سیدا غټه چې ته چې دا ما سره ګر سای پر نه یو شانت راځي ته چې کوم دی ګور په شپ باندې کوته کې داسې
دا به سره چې کوم دی ګوره دا ګیر چای پیر نه یو شاید راځي لکه داسې باندې وي چې ګوره داسې نه به داسې راځي نه به ګوره داسې راځي تاسو به ګوره دا بالکل سیده په سیده باندې راځي کنټرول نه صرف شفت کنټرول سره چې کوته کې بیا تاسو دا ګوره دغه راځي دي ته بیا تقریبا ایکستریکټ د اسنوم ورته غشتي کیږي نو دې ځکه ګوره موږ سره چې کوم دي ته ګوره سکیلینګ ویل کیږي ټیک شو دا ګوره سره سکیل کې راکوټه کې غټه ټیک شو دا یې نه علاوه چې کوم دي کې ته روټیشن هم کولی شي چې کله ګوره دا نشان ته چې ګوره د بار کې نه ګوره داسې دا تاسو ګوره روټیټ کیږي داسې نو ته دې په ځای باندې چې کوم دي یو پکچر ځان سره روټیټ کولی هم شي دې په ځای ته سره چې کوم دي یو پکچر فلپ کولی هم شي هم ټیک دا لکه په دې ګوره کلیک وکړه واپس مې ټرانسفورم موډ ته راوړ دې ځنه مې ګوره دا سلیکشن واغښت ګوره دا مې د سینې بوت ګوره دا مخ په چې کوم دي فارغ وړي ټیک شو چې کوم دي ګوره تاسو کوم دي لاندې نه ونی و بل کې ګوره سره به داسې لاندې شي لکه فلپ ورټیکل فلپ هوريزونټل چې مونږ ویلې دي دې ته په ځینې زبان کې میرر هم ویل کېږي ها mirror vertical or mirror horizontal یا ورته ته فلپ هم ویل شي اوس چې کوم دې ورته کله نارمل ته لکه دا ورته سره ټرانسفورم ورته برابر دې ته انسیم شو کېږي چې نارمل ته راځي نو په انټر بٹن باندې کو کله باندې ورته ګوره پدې غشي باندې کو کله ورته موو ټول دې نه راوخه ګوره دا او دې نه به ګوره سره چې کوم دا افلای کې خو نارمل چې کوم دې سره انټرفیس کله چې کوم دې نه ګوره پکچر غټ ک او ته واپس نارمل ته چې دې پکچر په مینس کې ډبل کې داسې وکا واپس وګوره نارمل ته راوړي دا نو د دې په ځای باندې چې کوم دی یو پکچر ته سره غټولم شي 13 کوټه کولم شي ته د اغه سکیلینګ هم کولی شي ته د اغه چې کوم دی یو ځای په ځای ته مفعولم شي د دې نه علاوه باندې کې چې کوم دی ګوره تیرچا کولی هم شي دا دې نه ګوره ما سلیکشن واغښتم ټیک شو اوس په کنټرول بٹن ګوره کوته کېدا په دې ګوت چې ګوره کلیک کړه ګوره داسې بوتلې شي ور داسې بوتلې شي ورې ور دې طریقې سره هم چې کوم دی هغه تیرچا کولی شي یعنی ور دې یو ګوت نه کې ور دې طریقې سره دسم کولی شي ور دن اړخته وځي دا په هغه ځای کې استعمالي کړي چې ځکه پروګرام په تاسو تصویر دی او یو کس دی دیوال لګیدلې ته په دیوال باندې خپل تصویر لګنه هغه دی بزری باندې کولی شي فار ایگزامپل زه لګی راځم یو تصویر ګورم چې چرته پیدا شو پکې نو دته پکې کوم بیا یګي ورګه تصویر شي دیوالي وسه یګي خدای کوم شنده دا کې نمبر سره دی دا یو دا خو مخامخ ته داسې نه دا ورګه دا چې کوم کنه چې دا څنګه دی یو صبر وکړه خلک دا خالي دا څنګه دی صبر وکړه خالي دا ته نه دی اړولې ټرانسفورم موډ کې دی دې ځکه ګوره فار ایگزامپل زه تصویر لګوم او زه ګوره شاروخ خان تصویر لګوم دې نه ګوره سلیکشن چې کوم دی ما واغښت او دا مې دې نه ګوره کنټرول ایکس سره کټ کړم کنټرول سی سره کاپی کړم همدا کنټرول وی سره مې پیسټ کوم دا چې کوم دی ګوره زه دې ځکه دې دیوال ته لګوم ټیک شو ګوره دغه ځای کې لګوم مې ګوره هم دې ځکه لګوم دې نه چې کوم دی راشه ګوره سایز کړه کوټه کا ته چې کوم دی ګوره اوس دې راکوټي کولو کې چې کوم دی ته ګوره یو تاسو سره وی پک شپ بٹن چې راکوټه کیږي دا په تاسو سره یو انګل نه راکوټي کیږي لکه ګوره سره دې انګل نه روان دي په دې تاسو سره چې کوم دی ګوره دا ولاړ دی او چې کله تا په کنټرول الټ باندې پریس کړی وي دې په تاسو بیا د ګیر ځای په انداز سره کوټي کیږي لکه ګوره ورته داسې اینه ګوره داسې دا کنټرول الټ په ځای باندې ما راکوټي کړ ټیک شو په یوزر باندې تاسو چې کوم دی هغه سکیلینګ کې راکوټي کوي ډبل کلیک پیو کوي چې اوس تاسو ګوره دا کوټ کې لګي ټیک شو دې نه ګوره سیدا سره روټیټ هم کدا سي ګوره ډبل کلیک پیو کا او دې خبره راشه په کنټرول بٹن کو دکی دا ګوره دا سره ګوره داسې کا ټیک شو دې نه ګوره سره دا داسې کا ټیک دا دې نه ګوره سره چې کوم دی داسې کا او دې نه ګوره سره دا داسې کا ټیک شو داسې ګوره بوزا ټیک شو دې نه علاوه چې کوم داسې کا او دې نه علاوه ګوره سره چې کوم دی ګوره داسې کا ګوره داسې کا ټیک شو انټر بٹن پریس کته ورته راځي ته پدې پټه باندې ګوره لګېدلې وایي په دا کنټرول بٹن په ځای باندې نه کولی شي دا پټه هم سره ګوره راځي دیوالي کنه پاګړ دې خپل ښکاری دا الټ او شفټ نو دې کې چې کوم دی ګوره سره دا دې خطه ځای کې چې دیوالي په هغه کې ډېر خو لګي او ځکه دیوال دی الټ شفټ الټ شفټ په ځای باندې کیږي نو هغه کې ډېر خپل ښکاری خلک هغه چې کوم دی هغه تاسو سره پریم لګېدلی وي دیوال کې یو ځای لاس بل سوي دې طریقې سره لګولې شي دا هغه نه علاوه چې کوم دی ګوره رازوخ کته دې کې مسره بل دی ریکټینګولر ټول د دې شارټکټ دی ایم ریکټینګولر ټول او چې کوم دی الپټیکل ټول رازو ګوره ریکټینګولر دا چې کله ته پر ریکټینګولر کلیک وکړې تاسو ګوره بل پراپرټي راشي په پراپرټي کې ګوره مسره ډوبې دي کې دا خاني یو ګوره یو خانه ده یو دی هغه ګوره دوه خاني دي یو دا هغه یو تشه د یو ډکه ده او بل ګوره دواړه تشي دي رازو دی سنگل خانه ته ټیک شو
دې کې چې کوم دی ګوره سنگل خاني په ځای باندې ته چې کوم دی سنگل سلیکشن اغشتې شي لکه دې ګوره ما فار ایگزامپل سلیکشن واغښت ګوره ما دا ایریا داسې سلیکټ کړل اوس چې کوم دی ګوره زه بل ځای کې سلیکشن کوم دا سلیکشن ما تاسو سره ختميږي ځکه چې بارا یو خانه د مو سره سنگل دې ته سنگل ویل کېږي ته بیا ډول ویل کېږي ټیک شو نو چې کوم دی تاسو سره سلیکشن سنگل ته صرف سنگل سلیکشن اغشتې شي ګوره بل اخلي ته له ګوره زو سلیکشن ختميږي دا سلیکشن اخلي ته به دا زو ختميږي ګوره دا هغه ته به زو ختميږي ته چې زنوي مخلمه او زور دی په زور باندې پروت دي لکه لپاره به تاسو سلیکشن دی نه ځان سره ډبل کې موږ زیات دغه کې چې کوم د کیسز کې ډبل استعمالو ټیک شو نو دې نه ورته نور سلیکشن اخلي اتوماتیک بستا زوړم بي او چې کوم د ورته ستانه سلیکشن په موږ غشتي کیږي بل د سلیکشن اخلي او دې سره تا ګور یو ځای اتوماتیک به ګور هغه چې کوم دی هغه نو سلیکشن سره ور پلس کیږي کله دې ګور ما بیا سلیکشن دې سره دا چې ګور یو ځای اتوماتیک به ګور دا چې کوم دې سره پلس کیږي دا یو کس تاسو کې د استعمال کم ځای کې دي نو د استعمال هغه ځای کې چې فار ایگزامپل نارمل پر د مثال درکمه د لینزونو ته چې کوم دي چینج کړي نو دا سلیکشن واغښت نو زیر د سلیکشن کله ډیر واغښتي شي کله لږ واغښتي شي نو دې په ځای کې چې کوم ځای کې بیا مزید نور سلیکشن کولم شي او واپس هم بیا ختمول شي و دې کې چې کوم دی ګوره ما سلیکشن فار ایگزامپل واغښتو اوس نو چې دا شوم دي چې کوم دی د سلیکشن نه ختمه کا صرف د پوزه پورې سلیکشن واخله نو اوس پته الټ بٹن استعمال کې یا به ته په الټ بٹن کلیک وکړي یا به خلاص ګوره دا یو خانه چې ګوره ډکه یو ته شته دا بل را واخلي ټیک شو په زیات کم الټ استعمالو دې کې به جوس کم سلیکشن ته ختمول غواړي ابا ورته سلیکشن فار ایگزامپل ګوره دا نو تاسو په هغه سلیکشن ګوره ختم شي دې کې ګوره مثلا یو ډکه خانه دا یو ته خانه دا ټیک شو دې خپل نوم یې غوځم په دې پویم سره ګوره ورته خام نو چې کوم سلیکشن ته ختمه بس او د دې پمینس کې هغه ګیراوا لکه فار ایگزامپل دې چې دا سلیکشن ته ختموم نو دې فور سره راځي سلیکشن دا سی واخلم هغه دا چې کوم دې ګور اتوماتیک ختم شي ګور داسي او دا بل چې کوم دې ګور دا دوه خاني چې تشي دي دا فار ایگزامپل ته دې سلیکشن اغشته دي او زه چې ما دا صرف د کوم سترګې چې کومې دي صرف د دې سلیکشن پرې دا او د دې لګیر ځای پر چې هر ځای کې سلیکشن ټول ختم کړه دا سترګې ګور سره سلیکټ کړه تاسو به صرف سترګې پاتې شي مزید ټول به تاسو سره ختم شي وشه به دا مو سره چې کوم دی برا خانو مطلب مونږ زیات کار چې کوم دا ډبل استعمالو بس کله دې ورته سلیکشن اخلي ډبل ما غشتي شي او چې کله سلیکشن ختمه هغه لپاره به ته په الټ بٹن کو تکې دي او چې کوم سلیکشن ختمه دا چې ور راځه هغه چې کوم دی په سلیکشن کې ګوره کیراوا دا سره سلیکشن ختمي دا الټ شارټ کټ په ذریعہ باندې خو شوي دې سره بل چې کوم دی ور مو سره لګي فیډر دی فیډر چې کوم دی کله چې دا ایجز مو سره سافټ شي نرم شي هغه ته فیډر ویل کېږي لکه فار ایگزامپل دې دې چې کوم سلیکشن ما ختم کو کنټرول ډی په ذریعہ باندې دا مخکې ویلې په دې سلیکټ کې د ډی سلیکټ په ذریعہ باندې ټیک ده دې کې ګوره ما سلیکشن واغښت دا ایریا ما سلیکټ کړل اوس دې چې کوم دا پکچر کټ کوم بل ځای ته بوزم چې کله دې ته کټ کې بل ځای ته بوزم دا په سره هارد ویلې ایجز فار ایگزامپل ګوره کنټرول ایکس دې ایجز دا سو ورینه ګوره دا ایجز ډېر چې کوم دی هارد دي دا ځان سره سموث کوم لکه دا ګوره په سلیکټ کې په پیټر کې هم بل کستا سو یاد وي نو دا اومه په پیټر دی فار ایگزامپل دې ګوره زراله ما سلیکشن می ګوره واغښتو دې نه ولا ګوره ما ورکو چې کوم دی نو به پته فیډر ورکې ما فیډر ورک دې کې چې کوم دی 15 انټر بٹن می پریس کړل سلیکشن می واغښتو کنټرول ایکس بٹن می پریس کړل دې کې اوسو ګوره نه ګوره ایجز چې کوم دا سره سټاپ شول لرم شول د پیټر دا سره دا کار دی ښه په پیټر سو دومره نه ورکی دا پیټر اکثر لپاره چې کوم دی لا 2% یا 3% وغیرہ دې کې ور به دا انټی د مطلب سلیکشن ته الټا کېدا پځینی موډ کې کار کې پځینی موډ کې دا کار نه کوي او ورته کې چې کوم تاسو سره نورمال دی ورته فکس ریشو واخلي فکس ریشو مطلب دا چې په خپل ورته ویلو دې کې لیکه هغه چې په ویډیو باندې مال هغه پکار دی ګوره 12 او په هایډ باندې چې کوم پکار دی ګوره 15 انټر کا تاسو به هغه موډ کې واغښتي شي ټیک شو دې ورته د خپل مرزي ګوره خاص زیاتوري کومول شي دا چې کوم د سره بیا فکس سایز ورل ورکه زم چې نورمال تاسو سره سلیکشن غشتي شي هغه راغشتي شي په دې کې ورته ریفاین ایجز دی دا چې کوم د سره په سیول کې نشه دا سره په دې راغلي دي دا موږ اکثر د پر استعماليږي په دې سلیکشن کې ورته په دې کې هم د دې ځکه شته دي نو کدی په دې کې نو کدی په دې کې د دې زیات استعمال په دې کې دومره نه وي دا موږ سره استعماليږي په دې ټولز کې یا په دې ټولز کې دا ورته په دې کې هم شته دي ټیک شو لکه نارمل چې په فوټوشاپ یو سیسټ کې نو ته سلیکشن د دې ټولز په ذریعہ باندې او د دې ټولز په ذریعہ باندې اخلي ټیک شو نو دې سره کوم دې دې سره وي او کنه به دې سره وي یو خبره دا یو شی دی ټیک شو خو دې کې استعمال دومره نه وي راځي دې کې وته ګوره ځان په پوي کې سلیکشن می ورته دا واغښتو دې ولاله ګوره په ریفاین ایجز مې لیکو تاسو سره چې کوم دې صرف هغه ایریا باندې چې کوم ایریا تاسو کړی وي دا دغه په کوم ځای نه راغی دا فیډر ګوره دا فیډر تاسو ګوره دې چې کوم دې دا برش سایز چې کړی دې کې دا هغه فیډر ورکړی دا تاسو سره هغه یو راغی دې نه چې کوم دې سره لومبي ریډیوس ته دا هم دا کوي دا خدای کې نور څه وي دا ګوره ریډیوس ته چې دا ریډیوس مطلب دا کوم سلیکشن تاسو ورته زیاته او کمې دې چې کوم دې ورته سلیکشن زیاتول شي دې کې ګوره سلیکشن ته ګوره داسې کاریرتا نیور سلیکشن زیاته سلیکشن کمه
دې نه ګوره بیا سموثنس ته سموثنس دا کومه کې شپه ایریا ګوره دا ځان سره سموث کې نه باندې ګوره کلیک کوا دا ګوره مکه فیډر دی خو سره چې کوم ګوره دا راغلی ځان دا ویل فیډر ورته کیږي دا بل چې کوم دی فیډر دی دا مکه فیډر دی چې کوم مخکې ویلې ګوره داسې دا ګوره پکچر چې کوم دی ګوره ډیر فیډر شو مکمل دا سره ختم شو دا بل څه دی کنټراست ها کنټراست چې کوم دی ورته سره دا ایجز دا هارد کی ګوره وته نه کنټراست یې هارد کوي ٹھیک شو وایي په بل شفت ایجز شفت مطلب د ایجز زیاتې کوي ورته زیاتونه شي نه ورته کمونه شي دا شفت ایجز ویل کیږي او دا بل څه دی دا ګوره کلر دی ډیسټیمیشن کلر شاته چې کوم کلر دی ګوره دا چې تاسو ګوره کوم زیاتې بدل را بدل دی ورته ستنې سره بدل را بدل شي په دې کې استعمال باندې دا هغه دی چې تاسو کړئ یو کمپلیټ پکچر سلیکټ کړئ به باندې د څه کوم ځای سره د چینجز په دې کې کولې شي چې چینجز دی وکړ په اوګه باندې کلیک وکړه تاسو به ګوره هغه چې کوم دې کړ شي تاسو واپس کنټرول زیډ یو سټیک پروستو لاړم بیا زګوره مو سره دې کې بل چې کوم دی هغه الپټیکل ټول الپټیکل ګول ته ویل کېږي ټیک شو لکه یو ځای کې فکچر دی هغه چې کوم دی ورته سترګې چینج کړي هغه ته الپټیکل لوپ سره باندې کولې شي لکه فار ایگزامپل دا تصویر دې نه ور ما رازوم کړه سي هغه د سترګو سلیکشن اخلي نو چې کله په دې ګوره کلیک وکړي تاسو ګوره الپټیکل ټول شي دا ګوره سلیکشن ته اغشتې شي نو ما پر دې خبره به دا ګوره چې کله دا ته د بغیر د شپ ته ځان سره پریس کړي دا به ګوره ګډ وډ راځي ټیک شو ګوره کله نیغي کله کوږي او چې شپ بټنو سره ونی سي دا به ګوره بالکل یو شان دی ګوره راځي ورا خیالم دی بالکل یو شان دی ورا غیر شان یو شان دی راځي او چې کله سره ته کنټرول بٹن پریس کړي دا به سره چې کوم د ایجز دا ایجز نه شروع کیږي چې کله سره ته الټ بٹن پریس کړي دا به ګوره سنټر نه سٹارټ اخلي لکه فار ایگزامپل دې نه ګوره ما سلیکشن شروع کړ نو چې کله سره ته الټ بٹن کو نسی الټ او شپ نو چې دا 15 انچ دی خو ځینې 15 به برل شي 15 به سیم شي 15 به تاسو سره راځي چې الټ وسره ونی ګوره الټ شفت ور راځي نه یو شان دي چې کار شپ وسره ونی سي نو دا به ایجز نه شروع کیږي خو ګول به راځي ټیک دا خپل ضرورت ته پته ګوره فار ایگزامپل دې خو ګوره زراله مې سلیکشن مې شروع کوم سترګې مې ګوره سلیکټ کړلې اوس ګوره دا بل سترګې سلیکټ کوم مر سلیکشن چې کوم دي ختم شو ولی هغه بار خالق چې کوم دي ګوره سره سنگل دې باندې ته ډبل واخلې دې په ګوره راشه دا چې ګوره دا سلیکټ کزان ته دې اوس ګوره موږ څه کوم دي ګوره څه چې سپارې نو چې کوم دي سلیکټ شو دا موږ سره په دې کې استعماليږي چې ته په دې کې دا مزید نور سلیکشن واخلې ډبل خانه موږ سره دې لپاره استعماليږي دې په ګوره راشه چې کومه ایریا پاتې وي هغه سره چې کوم دي ګوره بیا دا سلیکټ کړه ها اوس ګوره کنټرول یو بٹن پریس کا د فورا هدي نه چې کوم ته کلر هم چینج کولی شي ګوره داسې کنټرول یو کنټرول ډی پر سلیکشن سره ختم کا وای شو نو ته یو لا کلر چینج کې ته چې کوم د الپټیکل ټول په ذریعہ باندې هم چې کوم د هغه کلر چینج کولی شي او سلیکشن اغشته شي په دا ګوره دا الپټیکل ټول او دا ریکټنګل دوه ټول دې بس صرف سلیکشن جست اخلي هم چې څنګه سلیکشن ته بیا اغشتل غواړي چې کوم دا ډبل ټیکل سره نو سره ریکټنګولر Elliptical. بس زیادہ ہوگا کوئی سلیکشن وقت نہ مسجد سے زیادہ کو پاپا سره غلط کی ولا سینی حالانکه مې ډبل چیک لګې دی ځکه ته سلیکشن مزیاتېږي ته بیا کومول مشي چې کمینو په اړ بټن به کوته کې دی ور کم کمه برابر ور مینس کې دی کې گیر کې داسې دا بیا سره کومول مشي بیا راځو ګور دي چې کوم دی نور موقف شي چې موږ مخکې کوم ویلې ها دې نه ګوره بس ته